خاوند لوی عزت دے گران حافظ عثمان حنفی، حافظ عثمان حنفی، حافظ عثمان حنفی. برائے صوبائی امیر نقش بندی شازلی حضرت شاہ سوار سے آغی تا درخواست کم چے اغیستا سمخ کے خبل ناتیہ کلام پیش کم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. صوبائی کے پی امیر حضرت پیر عثمان حنفی نقشبندی شازلی سے امیر اکبر سے اور لال بادشاہ سے تد دیمینہ محبت تے چیوزل بیا دی خپل وطن کے پدی خپل خورا دی خپل خلق مخامخ یوزل بیا مگرا نو استاسو د ټولو یو جهان مننه چې تاسو راغلئ دا وخت کې منګه برداشت کوئ. نو یو څو نعتونه چې ستاسو وړاندې کوم دي. درود شریف ټول په جارو وایي، په جارو وایي. د رحمان بابا اشعار دي. او خلق وائی پلیدو کہ یہ قرار دے، خلق وائی پلیدو کہ یہ قرار دے، ماں بیگا جانا لیدل بے قراریم، او ما بیگا جانا لیدل بے قراریم. زرحمان در بندیم دام حال دے، زرحمان در بندیم دام حال دے، چی بندہ دبل بندشی سب حالی، او چی بندہ دبل بندشی سب حالی. کزمامینا پتا د خطا ندا، کبیتا د ناروا د روا ندا، او سوک چی بی داستا لمخابل تگوری، آئینی نا صفا د صفا ندا. ہر عاشق چی پخپل یار پسی جڑا کڑا، ہر عاشق چی پخپل یار پسی جڑا کڑا، دا جڑا وڑ خندا دا جڑا نادا، کتسل زلا زما سر جفا کڑی، دا جفا وڑا وفا دا جفا ندا. غتیر شو چی مینا پغلا غلا کڑا، اس پدرس جہان رسوا دا پغلا نادا، او دا دنیا پتماشو چی سوک نازیگی، یا دا دنیا پتماشو چی سوک نازیگی، خو ہم نن یہ تماشا دا سبانا دا، او معشوقی کا دس پل سر پا بہام میں، ماں بابا عبدالرحمن کلندر ورتا ویڑیا
دا بہانه دا خکلی مختا پکتو کی ډیر گناہ دا یا دا رحمان نظر جدا استا جدا دے خکلی مختا حل گورا چی رحمان شی او دا رحمان قبر جدا استا جدا دے یا دا رحمان غش بسنگ خطا نو او دا رحمان ایمان پورا استا خطا دے نو دا رحمان پزڑ کی مینا دا رحمان دا استا پزڑ کی محبت دا دی دنیا دے کپ عمر مڑی دل غواړي دانشتا یا د مرګا خلاصي دل غواړي دانشتا او د پولیس سرات پنر لار دی منزل دے په هوا کتیری دل غواړي دانشتا او دنے کو بدو تلل با پا انصافی یک درانا دران تلل غاڑی دانشتا مرسلان پیغمبران مرگی خاموش کرل اللہ مرسلان پیغمبران مرگی خاموش کرل پچل ول سر قتل غواړي دانشتا او دا واپسی مرگ خلاص نشتا رحمانا یا پچل ول سر قتل غواړي دانشتا او س عجیبا حسن لري خکل محمد عربی س عجیبا حسن لري خکل محمد عربی درب محبوب و نازول محمد عربی چرتا جبرائیل چی مخ کے ہم یو دم وحلے نشی چرتا جبرائیل چی مخ کے ہم یو دم وحلے نشی حل تنہم دے مخ کی تلے محمد عربی درب محبوب و نازول محمد عربی ہر خواچ گوری نو جلوی دا محمد آیا دی ہر خواچ گوری نو جلوی دا محمد آیا دی ہر طرف دے زلی دلے محمد عربی درب محبوب و نازول محمد عربی لوی سرداران و عاشقان جوڑ شلو دہگو خلقنا لوی سرداران و عاشقان جوڑ شلو دہگو خلقنا چپری نظر دے اچھولے محمد عربی درب محبوب و نازول محمد عربی زب ستاریف قوماؤز قاضی یجزیم رب قرآن کی دستائل محمد عربی درب محبوب و نازول محمد عربی او خدای دلوگی نام مڑکی خسوال گرمین کی خدای دلوگی نام مڑکی خسوال گرمین کی دخ پل درارا لرا قدر پدر من کی دخ پل درارا لرا قدر پدر من کی
خدایا دلگی نام مڑکی خو سوال گر میں نکی. جزاکم اللہ خیر. دا اردو یو نات تے جی اردو نات ہو اور دیر مشہور نات تے نات سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میری رحمت ہوگی. ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی. یہ سنا ہے کہ بہت گھور اندھیری ہوگی. یہ سنا ہے کہ بہت گھور اندھیری ہوگی. پر قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل وہاں سرکار دو عالم کی زیارت ہوگی. سبحان اللہ. پر قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل اللہ وہاں سرکار دو عالم کی زیارت ہوگی. اور حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا. اور حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا. زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی. زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی. ان کو مختار بنایا ہے میرے مولا نے خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے نانا کی اجازت ہوگی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو میں نمونہ ورطا یہ لیکن کہیں یاسین کہیں یاسین کہیں طٰہٰ کہیں والشمس آیا کہیں یاسین کہیں طٰہٰ کہیں والشمس آیا جن کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے کتنی دلکش میرے سرکار کی صورت ہوگی. میرا دامن تو گناہوں سے برا ہے الطاف
ایک سہارا ہے کہ میں ان کا ہوں، بس اسی نسبت سے سر حشر شفاعت ہوگی، سر سے گھر میں ایک تیرا وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی۔ جزاک اللہ خیر، اللہ خیر، اللہ اکبر۔ اصل مینه دا نو دا الله د دین دا محبت ته د الله د دین دی، او تاسو ټول کینې کوشش وکړئ چې لږ رامخکې راشئ۔ حضرت میر عثمان حنفي صاحب بیان کوي چې رامخکې شي، رامخکې کوي چې څومره مخکې ناست شو دومره به فیض و برکات الله سبحانه وتعالی پیلوي او د الله په کور کې ناست شو، ځکه چې موږ او تاسو په ټول راټول شوي دا د الله د رضا مینه ده، او دا امیر اکبر صاحب، لال بادشاہ صاحب، دا د دې محبت دی د خپل محلې والا سره، د خپل تاسو موږ ټول یو سرونه یو، او ما ته اکثر نن سبا خلک وایي که نه موږ چې یا چېرته تورخم بارډر پله ځو یا بل چېرته ځو، وایي څوک یې؟ نه پښتون یم نه پنجابی یم، محمدي یم، محمدي محمدي صلی الله علیه وسلم۔ نو اوس په پیر صاحب بیان کوي، دا په غور و فکر واورئ۔